کندهار سره په لاس ولید یو شمیر مسودینو مجاهدینو او عام خلکو ستونزې باورېدي. ولایت مقام د یو شمیر ملکي او نظامي ادارو مسولین، مجاهدین، د میانشین، دامان او د نورو ولسوالیو تر څنګ د کندهار ښار د بېلابېلو سیمو څخه هم خلک راغلي وه چې د کندهار له سرپرست والي محترم جمله صاحب سره یې د هغه په کاري دفتر کې وکتل او مخامخ یې ورسره خپلې ستونزې، غوښتنې او وړاندیزونه شریک کړل. محترم جمله صاحب د ټولو ستونزې، غوښتنې او وړاندیزونه یې په دقت سره واورېدل او د دې له لورې سوي عرایض د اجراتو په مخ اړوند دارو ته احکام کړل او دغه راز راغلي مسلمان د بېلابېلو برخو کې ځانګړي لارښوونې او سپارښتنې هم وکړي.